اوه بیا هم مبارک شه، بیا هم مبارک شه. په داسې غمجن ماحول کې دا تاسو اتلان یې چې دې ملت ته لږ ذره خوشحالي ورکوي. الله دې دا ملت همیش لپاره همداسې د خوشحالیو نه او فول معمول لري. او یو مهمه موضوع دا ده چې هغه چې کوم ټیبل دی یا چارټ دی که نه، هغه کې موږ پورته راغلو، 5م نمبر کې راغلو، هغې ته بیا د زړه صبر، بیا به پې اور بلي که نه. یو یې لګیا دی په یو سټوډیو کې ناست دی، او که چېرته نیدرلینډ د افغانستان نه وګټله، زه به په دې سټوډیو کې دغه کوم چې څه ورته ډانس پرې کوم، اوس ډانس نه په کومه لاقونه وه، زړه دې وچ شوه. موږ به انشاءالله مخ ته ځو، موږ به په هر ډګر کې مخ ته ځو، ستاسې دوی زړونه وچ وي. او پرون زه په دغه کې هم تورخم کې وم، ماښام کې تقریبا پرون د ماسپښین نه تر د شپې 12 بجو پورې ما هلته ډوډۍ هم توضیح کړه. د مهاجرینو ورونو اوس ورته مهاجر نه وایو، د خپلو هیوادوالو خدمت مو هم وکړه. سبا ورځ کې بیا هم موږ هلته توضیح درلودله، کورونه به هم ورته جوړو. فقط دغه مهاجر مو له خیره دې خوا راسي، دا ورونه مو دې خو خپل په وطن کې ځای په ځای شي. بیا ته زموږ حالات وګوره، او بیا به هغه د فشار وسیلې ختمې، بیا به انشاءالله موږ څه کوو، بیا به ګورو سره وخت به راشي. بیا هم ټولو ته مبارک شه. امید دا دی چې موږ کله له خیره سلور سوپر فور ته یا کم سلور ټیمونه چې سره آخر کې کوالیفای هلته ورسي، اور به هلته وګوري.